یو نفر راته ویلې وایي دوبۍ کې د یو خارجي سره کمپنۍ سره ما کار کوو نو ملګرتیا او تعلق و. بیا وایي په دې کې یو داسې تجربهناک مشر و، دغه د ملګرتیا د وجې نه یې وایي دا یو خبره راته وکړه چې موږ مخکې نه تاریخ بار بار چې تاسې وګورئ په اسلامي ملکو باندې ډېرې خوارۍ کړي دي، زور مو هم ډېر استعمال کړی خو هم ناکام شوي یو، روپۍ مې هم ډېرې استعمال کړي دي هم ناکام شوي یو، هر څومره مو وس کړی. خو چې کله ټلویزیون پیدا شو نیم موږ کامیاب شو، ځکه د موږ مطلب خو په دغه جنګو کې چې په اسلامي ملکو باندې به حملې کړی چې دوی بېدینه کو، موږ په زور نشوی بېدینه کولی چې څومره به موږ زور کوو دوی په دین دغومره کلکېده، دوی په مقابله کې راسره کلکېده. تلویزیون شروع شو، نیم خلک په دغه تلویزیونو لګیا شو، دا فحاش فلمونه ګوري، د ګناهو طرف ته یې شوق پیدا کېږي. اوس وایي چې دا فیسبوک جوړ شو 100 په 100 کې موږ کامیاب یو. وایي که موږ کافران وایي دا خبره ده وکړه چې که اوس دی تلیوار ونه کي په مسلمانانو په ملکو حملې شروع نه کي، دا خپل قوت نه کي استعمال، نو کم وخت بعد به په خپله د موږ هدف پوره په ټولو اسلامي ملکو کې ملا به هم په لګیا یې، صوفي به هم په لګیا یې، دغه ټلویزیون یې په جوب کې ور پیدا کړه، سینما یې دلته ورته پیدا کړه. هغه ګناوې شیان پکې دي چې نه چا مخکې تصور کړی و نه په پیدا. ماته چې دا علما کله کله بیان کوي، زه دا پوښتنې د ځان دپاره د تجربې دپاره کوم، کله کله ماته څوک وي دا دوره چې ته کوې نو دا فیسبوک د که څه غم د دغه زده که، نو شروع هر شی چې غواړې ټوله دنیا کتابونه اوس دغه ته لوېدلي دي نیټ ته، نو چې ته یې درګورې کومې شرح ته د ضرورت وي هغه به کتی شي. خو چې څوک په دغه کمپیوټر کې ماهر دی هغو راته ویلي دا کفارو داسې کار کړی، ته به ګورې شرح د یو کتاب تفسیر به ګورې، لګیا به یې مطالعه په مابین کې به ناڅاپه لوڅه لغړه ښځه درته راشي، په مابین د مطالعې کې به ته لګیا یې د زنا حالت به درته راشي. انسان ډېر عاجز ده، ډېر عاجز ده. مخامخ چې سړی پردۍ ښځې ته وګوري سترګو کې څه شرم پیدا کېږي چې هغه سترګې در پورته کړي، نو هغه انسان چې لږ تقوا وي پکې دستي سترګې ټیټه کوي. چې هلته یې په عکس کې ویني او د خدای ډار ورک شو د زړه نه، ای بنده شرم ورک شو، نو هغه د عکس نه بیا څوک سترګې راګرځوي. نو هغه ګناوې په زده کړې په خلکو باندې چې مخکې چا تصور هم نه و کړی. باقاعده د دوی د ډرامې دي په زرګونو ګنټې، دا مخکې هلته چې زه ومه چا راته ویلې و هغه یې شروع کړی ده، ګیم یې شروع کړی ده ډېر اوږد پوج شي ورته ویې، وایي اوس بعضې عقیدې د کفر ته پکې ورسېده. علماو فتوا ورکړه چې دغه څوک چې ګوري پکې کافر کېږي، ځکه داسې مرحلې دي آخر دغه ځای ته راغی چې مخکې خانه کعبه مبارکه ورته تصویر راشي چې ویې نولې مخ ته نور نشي پسې تلی. نو مسلمان د کعبې په بې حرمتي لګیا کوي، خلکو خیال خو دا وي چې دا خو یې صرف عکس ده، خو ایمان خو لاړ، د عکس به تصویر نه کوي، احترام نه کوي. اوس په دغه پورې یوه خبره د عبرت درته وکړم. موږ دیره کې چې اوسېدو په خښتو بټۍ وه، دا بټۍ کې چې اور بلیږي دا اور په یو ځای کې ودرېدو مخ ته نه راتله. بیا هغه سړی راغلی ده په ما پسې چې که دی بوځو هلته دعا وکړو، متمم صاحب ورته ویلي و چې دی په سبق لګیا ده، زه به در سره راشم هلته به دعا وکړو، ختم به وکړو، دا بټۍ بیرته چلان شي. وایي چې ورسېدو بټۍ شروع شوې ده، بیرته اور مخ ته روان ده، خلکو وایي چې بس مشکل حل شو. بیا هم چې پوښتنه وکړه څه شی و، نو دغه خلک چې مزدوران دي چای چکي، دا نن سبا د چای په پیالې باندې د مکې معظمې عکس د مدینې منورې عکس په دا بازه کې د دغه مزدور نه دغه ور لوېدلی د دغه د اور دورچې ته، چې دا لوېدلی د اور درېدلی مخ ته نه راځي. بیا دغه مزدور چې حال ویلی ده نو دی شوي دي د اوسپنې چنګه کې راخیستی ده پیالې ته، ګورې په اور کې پرته پیاله چې عقلا هغه پلاستیک ده چې دغه پورې نښتی ده، هغه نه پاتې کېږي. چې پیاله یې راپورته کړ هغه پلاستیک اور نه و سوی، هغه خانه کعبې مبارکې تصویر د مدینې منورې تصویر دغسې په خپل حال باندې و چې هغه یې راپورته کړ، اور په مخ باندې لاړ. فیضو کې اور لګېدلی و، په یو دکان باندې د حضرت پیغمبر علیه السلام د نعل مبارک تصویرونه دي، یو خوا دکانونه هم وسو بلې خوا ته هم وسو، دغه دکان پاتې شو. که تصویر دم حضرت نبی علیه السلام کعبه مبارکه چې فتح شوه، حکم یې وکړ چې بوتان چې څومره دي هغه را مات کړئ، چې
چې نن ورننوته د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام په نامه چې کوم بتان جوړ کړي وه په لاسو کې غیشي ورکړي وه نبي علیه السلام یې قسم ده که دی استظلام بالازلام کړی استقسام بالازلام خو د ماتولو په ځای حکم د دفن کونه وکړه چې دغه بتان پټ کړه وایي د هغه صورت هم ادب وکړه نو دغه د صورت کعبې چې دا خو هسې صورت ته وویلي په مسلمان باندې وروسته بیا داسې مرحلې پکې راغلې چې بیا به مخ ته بوت راغی چې سجده به د بوت ته ونه کړه مخ ته لیار نه درته خلاصېده دا کفارو دا دسیسې جوړې دي ځکه موږ د ښځو حقوق د ښځې حقوق د موږ د ښځې غم د ده سره چی شی ده هلته اورونه را باندې اوري بمونه باندې اچي په ودو کې په صلا و ښځې و کنکي ټول وزنې هلته وایي چې د حقوق البشر د ښځو حق د ښځو حق مطلب نه ده په حاشي مطلب ده چې ښځه په کور کښېني خدای پاک حکم کړی چې په کور کښېنه الله حکم کړی د پردې چې د کور نه د باندې چې د ضرورت یې په خاطر چې وځې نو په پرده کې به وځې دوی ویې چادري به نه وي دغه د ښځو سره ظلم ده دوی وژنې ظلم نه ده خو موږ ته چادري ظلم ده د ده مطلب دا ده چې ښځه د باندې ووته نر ځان نشي ترګرځولی په زنا به سره لګیا کېږي په بدعملۍ به لګیا کېږي هلته واقعه دوی ته معلومه ده چې یوه زنا وشوه ټول مجاهدین لاړو شکست وخوړ 80,000 کسان پکې مړه شو الله تعالی هغه قصه ذکر کوي واتلو علیهم نبأ الذي آتیناه آیاتنا ووایه ولونه په دغه یهودو باندې یا په خپل قوم باندې خبر دی هغه سړي چې موږ ورکړی و هغه ته علم په آیاتو خپلو باندې فانسلخ منها خدای هم دې وساتي بیزاره شو د دغه آیاتو نه د عظیم مقام نه بیزاره شو هغه یې پرېښه د دنیا خبیثې په خاطر باندې فاتبعه شیطان نو شیطان په پسې شو فکان من الغاوین دی شو له جملې د ګمراهانو نه مخکې موږ تاسې نه ویلي چې نبی علیه السلام یو سړی به عمل د جنتیانو کوي د ده د جنت په منځ کې به یو ګز مسافه پاتې شي خو هلته به هغه کتاب سابق د ازل په ده سبقت وکړي کافر به تر دنیا تېر شي خلک به بزرګ بولي خو بزرګ خو نه وي خو هغه د اخر خاتمه معلومه شو چې کافر و